په ډومېسټک چیمپیئن لیگ کې د شاداب خان لوبډله فائنل ته کوالیفای شو. د محمد رضوان لوبډلې ته په سیمی فائنل کې یو غټ شکست ورکړې ده. د شاداب خان لوبډله فائنل ته کوالیفای شو. د محمد رضوان لوبډلې سره یو بل چانس هم شته ده، یو بل میچ هم شته ده، یو بل سیمی فائنل هم شته ده. چې مکمل سکور کارډ باندې خبره کوو، بیگانه چې کوم میچ شوی ده، شاداب خان ورسز محمد رضوان، محمد رضوان دا میچ څنګه بایللې ده، شاداب خان پکې څنګه پرفارمنس کړی ده، مکمل سکور کارډ، مکمل سیناریو در سره په دې ویډیو کې شریک کوم. ویډیو خپل هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ. که په سکور کارډ باندې مونږ خبرو کوو، تاسو له پس سکرین باندې سکور کارډ کاری، رومبنه بیټنګ چې کوم ده د محمد رضوان دی لوبډلې راغلې ده. محمد رضوان دی رومبنه بیټنګ کړی ده، خو بیټنګ یې مکمل فلاپ شوی ده. حسیب الله درې رنزونه کړی دي، چونکې دا د حسیب الله رومبنه میچ په دې ټورنامنټ کې تر اوسه پورې دی انجرډ، یو ښه وکټ کیپر بیټسمین دی، خو په رومبنه میچ کې فلاپ شوی. په شپږو بالو درې رنزونه، فخر زمان یوولس رنزونه باندې اوټ شوی، کامران غلام په یو رن باندې اوټ شوی، محمد رضوان په زیرو. ټاپ آرډر چې کوم دی کمپلیټلی ادای فیل شوی دی. سلمان علی هغه 52 رنزونه جوړ کړي، خو بیټنګ یې کړی. افتخار 39، عبدالصمد 2، نسیم شاه 14، زاهد محمود 5 رنز، عاکف جاوید 2 او شانواز دانی په زیرو رنز باندې اوټ شوی دی. ټوټل 137 رنزونه دی جوړ کړي، چې دا انتهایی کم سکور و. 36 اورونه هم وخلی دي او 137 رنزونه دی جوړ کړي دي. دا شاداب خان د لوبډلې د طرفې محمد حسنین ډیر زبردست بالینګ کړی دی. درې وکټ اخیستلی په 9 اورونو کې، صرف 25 رنزونه ورکړي دي. دین علاوه علی رضا یو وکټ اخیستلی، 7 اور 29 رنزونه. احمد بٹ 4 اور 15 رنز وکټ نشته. شاداب خان خپل 7 اور کړي، 28 رنز ورکړي، وکټ یو هم نه دښتي. عرفات منهاز 3 اورونو کې 12 وکټ یو هم نه. سائم ایوب شپږ اورونو کې 24 رنز ورکړي دي اور 15 وکټ اخیستلی دي. سائم ایوب خو پکې حد بالینګ کړی دی یار. سائم ایوب کو یو طرف ته بیټنګ هم کوي، خو په بالینګ کې هغه سره ډیر زیات ویریشن دی. ډیر ښکلی بالینګ کوي، کیرم بال هم کولی شي، مطلب آف سوینګ هم کولی شي، لیگ بریک هم کولی شي. سائم ایوب یو ښه بالر دی جی. ها په بیټنګ کې بیا شاداب خان لوبډلې چې کوم دی، دا سکور ډیر په اسانه باندې چیس کړی دی. سائم ایوب 33 رن باندې اوټ شوی، اذان اویس 13، عمر صدیق 35 رنز، عثمان خان وکټ کیپر پکې په 26 بالو باندې 54 رنزونه جوړ کړی دی. زبردست اننګز کړی دی او دا میچ ډیر په اسانه باندې خپل لوبډلې ته ګټلې دی. رضوان 15 رنزونه جوړ کړی دی. رضوان محمود، دا محمد رضوان نه، دا رضوان محمود دی جی. په 8 بال 5 رن جوړ کړی دی او دا سکور ورپسې په 23 اورونو کې 143 رنز چیس کړی دی او صرف درې وکټ چې کوم دی دا شاداب خان لوبډلې ورزیدلې دی جی. دا محمد رضوان لوبډلې طرف نسیم شاه 3 اور 24، 2 وکټ یې اخیستلې دي او بل پکې یو وکټه چې اخیستلې ده هغه پکې زاهد محمود اخیستلې ده، 4 اور 34 رنز ورکړي، ایکسپینس یو پروت دی. یو وکټه عاکف جاوید هم اخیستلې 5 اور 20، اور یو وکټه سلمان علی آغا اخیستلې ده چې 9 اور 28 رنزونه ورکړي دي. نسیم شاه پکې سوري وکټ نه اخیستلې، نسیم شاه 3 اور 24 ورکړي دي خو وکټ یې پکې یو هم نه اخیستې. عاکف جاوید یو وکټ اخیستلې ده، یو سلمان علی آغا اخیستلې ده او یو زاهد محمود اخیستلې ده. افتخار یو اور کړي، شپږ رنز ورکړي، شانواز دان یو اور کړي، 14 رنز ورکړي دي او کامران غلام سلور بالونو باندې 14 رنزونه ورکړي دي. نو دا مکمل سکور کارډ او د محمد رضوان لوبډلې ډېر بیډ لک په دې سیمی فائنل کې. بل چانس ورسره هم شته. اوس د شاهین افریدی او د محمد حارس میچ پاتې دی، آی کې چې څوک وګټي آی به رضوان دي سره سیمی فائنل کوي جی. نو دا مکمل سیناریو و. د ویډیو کتلو زیاته مننه. والسلام.